ډیرو عزتمندو مشرانو همزولو او کشرانو السلام علیکم. لاول خو ستاسو شکریا ادا کوو چې تاسو زموږ مشر زموږ لیډر ایمل خان ته دلته ناست یې او انتظار هم وکړو. عزتمندو څنګه چې تاسو ته پته ده په 14 اکتوبر باندې الیکشن دی او یو خوا د پنجاب نه راغلی یو امیدوار دی او بل خوا د دې علاقې د دې خاورې بچی د باچا خان بابا کړوسی د ولی خان بابا نوسی د اسفندیار خان زوی ایمل خان ولاړ دی. نو دې وخت کې زمونږ د پښتو زمونږ د غیرت خبره ده چې زمونږ د خپلې خاورې مشر ایمل خان ولاړ دی او بل خوا چې کم کس ولاړ دی غ اوس هم د قومي اسمبلی ممبر دی او دلته ورسره نه د عوامو د خدمت څه فکر شته نه دا سوچ شته چې زه د علاقې یا د قوم خدمت وکم. دا د پی ټی آی نه هم کال دی په دې صوبه کې. تاسو په دې خپل ضلع باندې نظر واچوئ لږ چې ستاسو په دې ضلع کې ستاسو په دې کلي کې ستاسو په دې یونین کونسل کې په دې نهو کالو کې د پی ټی آی حکومت څه کارنامه انجام کړې ده. نو عزتمندو په کار دي چې مونږ دې وخت کې د خپلو مشر د پښتنو د لیډر ملا مضبوطه کو. نو انشاءالله چې داسې کس مونږ قومي اسمبلی ته ورسو نو د دوی شکر دی دومره برکت دی د دوی د خاندان دومره عزت دی چې انشاءالله دلته د علاقه کې کم ترقیاتي کارونه هم وي نو انشاءالله چې سل په سله نی نو 80% خو به کخیر انشاءالله حل کیږي. نو تاسو ټولو عزتمندو ته دا خواست دی ناوخته دی ځای په ځای پروګرامونه دي چې انشاءالله په 14 اکتوبر به زمونږ خویندې میندې به هم انشاءالله پولینګ سټیشنو ته روزي او تاسو ټول دا زمونږ زه بیا ویم چې د پښتنو مونږ باندې یو قرض دی او دا زمونږ فرض دی چې مونږ د پنجابي د بهر نه مسلط شوي امیدوار په ځای خپل عزتمند مشر کامیاب کو. نو دا د دې علاقې دپاره به هم ډېره ښي د دې ضلع دپاره به هم ښي او د دې صوبې دپاره به هم ډېره ښي. ډېره ډېره مهرباني جی.